السلام علیکم ملګری نن زه تاسو ته د پلی سټور د آی ډي طریقه وښایم چې پلی سټور آی ډي اوس څرنګه مشته جوړوي انشاءالله چې په سوکا طریقه مې پیاوم د نمخشه د مو ویډیو تاسو سبسکرایب کېسته د घंटे بٹن واسطه او لایک کېسته او شیر کېسته چې تاسو ته سره سوکا معلومات انشاءالله زه درکوم په ویډیو کې او هر څه انشاءالله خپل جوړاوسته بل چاته محتاج نه وسته دا پلی سٹور دی لکه پلی سٹور په لیکلي دي کنه سره لیکل پر بدل د ټاک ورکړي هغه بعد دغه سینګین لیکلي دي د سره لیکل پر بدل د خپل ټاک ورکړي چې کینی د سره لیکل پر بدل د ټاک ورکړي دا دګي کې سره لیکل پر غلا د دګي ټاک ورکړي کارت اکاؤنٹ لیکلي دي او دا کې لیکلي دي د پوسو فور مای سیلف لیکلي دي د ټاک ورکړي دا دګي فرست نیم یعنی پہلا نوم لکه اس ګل خان زل په نوم جوړاو کنه ګل په پهلا خانه کې ولیکه او خان په بل خانه کې ولیکه دا فرست نیم مطلب چې پهلا نوم اخري نوم به په دا کې تاسو خپل چتکی نوم وی کنه غانو ورکستای دلته ورکوان جی او ال ګل او په دلوند خانه کې ورکوان کې ایچ ای ان خان ګل خان بیغنا بعد د کیز په شي طرف کې نیکسٹ لیکل دي د دې کې سره لیکل پر بدل شو د ټریک ورکستای بودا مخکې لاړه شي به دا خانه چې دو د تشته پر دو د تاسو په دو ورشي کې می کنه دلته والی کېسته د پهلا خانه کې میاشتو ز درمه میاشت ورکوم او د اندامو درمه میاشت ورکړله د بل خانه کې تاریخ ته ز تاریخ ورکوم 5 تاریخ یعنی د درمه میاشت 5 تاریخ او د بل چې خانه چې دو دغه د کول خانه دو 1990 یعنی درمه میاشت 5 تاریخ په 1990 کې لکه پیدا وشته او دا خانه ته ټاک ورکسته دا کې او دا دغه تستروشي دوه درې قسمه دا پوسټ چې شته په نوم جوړسته به فیمیل ته ټاک ورکسته چې سړی په نوم جوړسته به دا میل ته ټاک ورکسته چې سړی په نوم جوړاو دا میل ته ټاک ورکا او تاسو چې سړی په نوم جوړسته به دا میل ته ټاک ورکسته په نوم جوړسته بیا نه بعد د کیز نیکسټ وایسته پسې بیا دا مخکې لوړ شي بیا نه بعد دغه پوسټ دوه خانه چې دا ډایرکټ ایمیل راغی او کچره په نوم څه جوړوم به دا کیزه خانه ته ټاک ورکسته کنه چې صحیح نوم ورکوسته دا پوسټ اتوماتیک د جیمیل طرف نه ترغه کنه ګوګل طرف نه ایمیل نه دوا اوس دا کیزه ته ټاک ورکوم زه په نوم ټرای په باندې کوم زه نو داس غوي چې په نوم باندې لکوي خو بیا وې نخلی کنه زه کوم په کاسو ګل خان ورکوم چې ودره ګل خان په نوم بل جوړ شوی د کچره جوړ شوی د کې سره لیکل سره ورکولوندې دا ګل خان په نوم جوړ شوی د لوندې باندې سره لیکل سره ورغل زه دا ګل خان سره بیا لیکم 2021 د کاسه 2021 ګل خان 2021 جوړه د کاند جوړه بیا نیکسټ څه وای یاره دا جوړه دو بس بیا زه سره ورکوم 1980 دا څه تاسو ټرای پکسته چې ورونه په وړي 2 اور 3 اور آینده وخسته ګل خان 2021 1980 وخسته دا خانه د پاسورد شپږین سے خلک او تین سے راسا کوشش کیسه او تین سے ورکاوستای لاس ورکاوستای چې سکوډ مضبوط وي دمر ان شاء الله تاسو کوډ سیګ واستای نشي زه دا پاسورد ورکوم پاسورد زه شای ورکوم اسه تاسو جواتین د برازه ورکوم ګل خان یعنی جی او ال کے ایچ ای ان ګل خان 1 2 3 دم پاسورد ورکا تو خپل مرزي سره چې تر ورکاسته موبایل نمبر ورکاسته یا نمبر ورکاسته انسه سره ورکاسته نه بعد دا نیکسټ څه وایسته به شي طرف کې بیا دا د کې د پوس خانه چې وروړه د کې موبایل نمبر وړي د پس په امارات کې د جنډا چې د ټاک ورکاسته چې په کوم ملک وسته پاکستان کې وسته پاکستان ولسته خو ځای نه کوم ځکه سکیپ پسې وای نمبر نه ورکوم دا پوسټ دا غینه ګل خان او دا کیزه آی ډی ګل خان 2021 دا د مو آی ډی لکه تیار شول ان شاء الله بیا دغه نه بعد لون د بدا شي طرف کې چې لیکل دي نیکسټ دا ته ټاک ورکسته و دا سکرین سے پوسټ چک کرسته په غوتا باندې تاسو چک کې د کې لیکل دي آی اګری چې صحیح دا اګری کوم وس دا ته ټاک ورکسته انا بعد تاسو بل پیجر کولاو شي دا لیکل دي بیک اپ ټو ګوګل ډرایو دا لکه ته چې کوم پټ ګون ویډیو راکاوي کنه کولاوي او ته دغه
لکه پټګون وکړو د ډایرکټ ورې ګوګل غاته سي ډرایو ته سي او چې ته چې یاره نه ده سي به دغه ټکای څه دی دا کې باند کې درته ټاک ورکې دا باند شي زه دا فی الحال بندوم هغه بعد د ایکسپټ وایم ایکسپټ میں ټاک ورکې ستای به دا ان شاء الله بل پیج طرف ته لوړ شي دا بل پیج طرف ته لوړ دا پلی سٹور جوړ شي ان شاء الله دا ټاک ورکې دا د پلی سٹور سے کمپلیٹ ہے پتا کہ تو سے فیسبک واٹسپ ایمو ټیک ټاک نه راځي دا ستاسو شایي کنه دا نه ډاونلوډ کوي چې دا پلی سٹور لکه یو سمندر یې سبي ده ارنا نه شای کې ډاونلوډ کیږي انسټال کیږي کې او دا ان شاء الله زه په بل ویډیو کې به نه طریقې وښایم دا تاسو چې خپل آی ډي وس کا سیستم دا پوس په سان کې چې جیری کوي سره لیکه پر بدل شته ټاک ورکې ستای به په دغه سار کې تاسو خپل آی ډي روشي کوم آی ډي وی غن سکرین شاټ تا کې ستای په کاغذ والی کې ستای او چې کوم پاسورډ مې وریا پاسورډ تا والی کې ستای په کاغذ سره به تک موبایل بل بدلاوي به په بل موبایل کې ته استعمالوي شي د آی ډي همیشه د پر ادا لکه خپل پرسنل آی ډي شولا دا خامخاله طریقې ستای دا چې وینې دي کې به نو یریږي کنه بیا فیسبوک چیټ په بل موبایل کې خپل یا بل موبایل وکړي به مصیبت ته جوړوي بوته نو ویراوي به بیا نو آی ډي جوړاوي او ان شاء الله په دا آی ډي باندې زه تاسو بیا فیسبوک جوړوم فیسبوک مطلب لکه ته چې نو جوړای به پر د پلی سٹور آی ډي کې دا جیمیل آی ډي جوړا کې په دا جیمیل باندې ته بیا فیسبوک جوړوای شي په بل آی ډي کې تاسو ته فیسبوک جوړولو طریقه دروښایم چې فیسبوک سرانګي جوړیږي ان شاء الله چې فیسبوک باندې موږ تاسو پیام شو کام په پیام او مو ویډیو لایک کړئ سبسکرایب کړئ ان شاء الله په بل ویډیو کې بیا ملاویږي الله حافظ